په افغانستان کې د طالبانو لخوا د نجونو د پوهنتونونو بندولو پریکړې ته د هیواد دننه په کابل، ننګرهار او تخار ولایتونو کې د پوهنتونونو محصلینو احتجاجونه کړي. بهار چې ډیوی ته خپل فرضي نوم ورکړی وایي دا د دوی د راتلونکي لپاره یوه توره ورځ وه. آخری امتحان درلود په پوهنتون کې او چې کله سهار راپاڅېدمه او چې کله خبره شوه چې موږ نور اجازه نه لرو پوهنتون ته لاړ سو، ډېر یو بد احساس موږ ټول درلود او موږ ټول ورځ ژړلي دي او په دې فکر کې یو چې موږ آینده به څنګه کېږي. یعنی افغانستان کې کومې جنکیانې چې زده کړې کوي او کومې جنکیانې که زده کړې کوي او که نه کوي هغوی لکه مجرمینې ګرځي. افغانستان کې نجونو ته هېڅ کوم احترام نشته او هېڅ داسې کوم ارزښتونه نشته چې باید هغه انجونو ترې استفاده وکړي. په کابل کې د جنکیو لاریون د طالبانو لخوا هغه مهال ودرول شو چې لږ تر لږه 15 ښځې ونیول شوې او ګڼ شمېر یې په لښتو ووهلې. د ښځینه فعالانو سرچینو ویلي دي چې له نیول شوو کسانو څخه دوه یې خوشې شوي دي. چې موږ ورسېدلو وزارت مخې ته چې کله یو ځای شولو دوی خو اول راغلل، د حده زیات راغلل، دونه زیات چې بیخي یعنی تعداد د شمار نه همدغه د طالبانو عسکر نو زخته ډېر راغلل، نه یې پرېښودلو اصلا شعارونه یار څه ټول شکول نه یې پرېښودل څوک. بیا ورسره ښځې ګردانې وي هغوی راغلي چې چا به شعار ورکوه هغوی نه پرېښودلې. یو رقم ته د اوسپنو ډنډې وي ورسره که چا شعار ورکړی وي په هغې وهلې. نو بیا هم جلکانو خپل همت د لاسه ورنکړه او حتی هلکان بیا چې په حمایت باندې رجیک شوي وو هلکان یې وهل د ځان سره یو زو ته بیول. دونه خبره شوم چې ځینې جلکیانې هم له ځان سره بوتلي. د ښځو یوې ډلې د پنجشنبې په ورځ د افغانستان په شمال کې په تخار ولایت کې هم مظاهرې وکړې او په ټولنه کې د ښځو د حضور د محدودولو لپاره د طالبانو وروستیو پریکړو په اړه د نړیوالې ټولنې پر چوپتیا نیوکې وکړې. د نجونو د تحصیل ځنډېدو له پریکړې سره سم د پوهنتون یو شمېر استادانو هم استعفاوې ورکړې. نو د همدغو پریکړې په غبرګون کې موږ وغوښتل چې د اعتراض په ډول باندې خپله استعفا وړاندې کړو او د خپلو خویندو سره د دوی د دغه اساسي او بنسټیزو حقونو لپاره موږ ولاړ یو او د همدې لپاره موږ استعفا کړې ده او کاري پریکون مې کړی دی چې تر کومه وخته پورې چې نجونو ته بېرته د تعلیم او تحصیل اجازه نه وي ورکړل شوې موږ به بیا خپلې دندې ته نه ګرځو. د امریکا، آسترالیا، کاناډا، فرانسې، جرمني، ایتالیا، جاپان، هالند، ناروې، اسپانیا، سویس او برتانیا د بهرنیو چارو وزیرانو او د اروپایي ټولنې استازي د یوې ګډې بیانیې په خپرولو ویلي چې د افغان میرمنو تر څنګ درېدلی دي. د نړۍ د مهمو هیوادونو په مشترکه اعلامیه کې په افغانستان کې د میرمنو او نجونو د اساسي بشري حقونو په وړاندې د طالبانو لخوا نوره ناوړه محدودیتونه هم غندل شوي دي. که څه هم د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست وزیر ندا محمد ندیم په خپل ټویټر لیکلی دی چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر دی. اسلام ښځې ته اجازه نه ورکوي چې د تعلیم په بهانه فحاشي وکړي. ښځه د نارینهو مزرعه ده او د نارینهو خدمت ورباندې واجب دی نه تعلیم. خو له پریکړې دوې ورځې تیرې شوې دي او لا هم تر اوسه د لوړو زده کړو وزارت په دې اړه وضاحت نه دی ورکړی. تازه د دې وزارت ویان ویلی دی چې ژر به په دې اړه سپیناوی وشي. منزه شهید، دیوا، امریکا غږ، واشنگتن دی سی.